خپلو ملګرو پخوانو سره زم نیکې هیلې او احترامات. نن د پښتنو د کلتور ورځ ده. په دغه ورځ باندې موږ خپله ژبه، خپل تاریخ او خپل ننګیالي مشران منځو. پښتون کلتور د مینې، د وروروالي او د انصاف پیغام لري. عمر شو تیر نشوا پورا. زموږ مشران تل د خپل ولس د عزت او د پرمختګ لپاره کار کړی دی. نن ورځ د پښتنو د یووالي او د میړوالي ورځ ده. هغه نیمګړو افسانو سره زم. موږ ته پکار ده چې خپله ژبه او خپل کلتور ژوندی وساتو. پښتو زموږ پیژنګلو ده او باید چې په ټوله نړۍ کې پښتانه په دې خبره فخر وکړو. پښتنو ته د پښتنو کلتوري ورځ ډېر مبارک. ژبې د خپل وطن د خپلې خاورې تاسو درانه خادمان یې. هم پښتو ټینګه که پښتونه، ژبه ده هم توره، ته هم دې پښتون کړې ته دا که مشوره. پښتون کلتور به تل ژوندی وي. د خپل کلتور پالنه وکړي. تل خوشحاله او آباده اوسئ. تل بریالي او ننګیالي اوسئ. د ستمګر راشه ستا دروغ جنو بها